د سیاسي کمپینونو لپاره چې زیات رائے ورکوونکو ته په کم قیمت ځان ورسوي، تولیدی مصنوعي ځیرکتیا یا جنریټیو ارټيفشل انټیلېجنس په سیاست کې تر ټولو لوی بدلون دی. دغه ماډلونه ډیر په تیزۍ سره ښکېږي. دغه شان معلومیږي چې هر اونۍ یو نوی ماډل مخې ته راځي چې د تیر ماډل نه ډیر زیات ښه وي. د سیاسي تګلارې جوړونکي بیتسی هوور وای چې دغه ماډلونه په کامی کچا او ځایی کچا د انتخابي کمپینونو لپاره ډېرې طاقتوري وسیلې دي. تاسو د هغه انتخابي کمپین په اړه خیال وکړئ چې ډیجیټل کارکوونکي بیخي نه لري، نو له دې وجې د ډیجیټل موادو پروګرام هم نشته، خو که دوی وغواړي نو د تولیدي مصنوعي ځیرکتیا پر مټ یو جوړولی شي او ډیر ښه پیاوړی یې جوړولی شي. یا تاسو د یو داسې امیدوار په اړه خیال وکړئ چې د ډیر زیاتې پیسې لرونکي امیدوار پر ضد مقابله کوي، مصنوعي ځیرکتیا به داسې انتخابي کمپین کې ډیر لوی رول ولوبوي. د هوور فارم یا شرکت د ډیموکراتیک پارټۍ او کین اړخو مقصدونو لپاره د ټکنالوژۍ جوړولو کې پانګونه کوي. دا هغه وینا ده چې په سیاست کې د مصنوعي ځیرکتیا کلیدي خبره په دې کې ده چې په صحیح توګه وکړي شي. زه واقعا نه یم خبره چې د هر یو ریپبلیکن کمپین د نوې ټکنالوژي د کارولو معیار به څه وي، خو ماته معلومه ده چې د ډیموکراتانو د دغه نوې ټکنالوژي د کارولو معیار ډیر لوړ دی. که د مصنوعي ځیرکتیا د اخلاقي او مسؤلانه استعمال خبره نه وي، نو زه د شاته د پاتې کېدو په اړه اندېښنه نه لرم. د 2014 کال صدراتي انتخاباتو کې د ټرمپ کمپین د برتنوي فارم کیمبریج انټیلېکا په مرسته په سوینګ سټیټس کې د انفرادي رائے ورکوونکو ته خپل پیغام رسولو لپاره په سوشل میډیا باندې د بېساري اشتهارونو استعمال کړی و. بریډ پرسل د دغه کمپین د ډیټا او ډیجیټل عملیاتو مشر سلاکار و. دغه شرکت کمپین نیوکلیس د ټرمپ 2014 کال انتخابي کمپین ویبپاڼه چلوي. پرسل د سږ کال په پیل کې د محافظه کارا فریډم فیسټ کانفرنس ته په وینا کې وویل چې مصنوعي ځیرکتیا د اوټرانو ډیټا تجزیه یا تحلیل کولی شي او بیا ورته په لویه کچه شخصي ټلیفون پیغامونه او ایمیل جوړولی شي او د غیر حاضر رائے ورکوونکو رائے اوچتولو لپاره په پیسو کارکوونکي ګمارلی شي. په څو کلونو کې به تاسو په خپل موبایل ټلیفون باندې د مصنوعي ځیرکتیا په مرسته د خبري بیان جوړولو ماشين، د خپل کمپین لپاره ایمیلونه لیکل، د فند ریزینګ ټیک، دغه ټول به تاسو په خپل موبایل د خپل دفتر چلولو جوګه کړی، دغه ټول به تاسو لپاره جوړ شوی وي. دا ایوازې کمپینونه نه دي. دا امریکن پریس انسټیټیوټ او دا اسوسییټیډ پریس نظر پوښتنه ښایي چې 20% امریکایي رائے ورکوونکي اندېښمن دي چې خبری ادارې به د دې کمپین پر مهال د خبرونو جوړولو لپاره د تولیدي مصنوعي ذهانت ټکنالوژي استعمال کوي. دا ویوې خبریال سکاټ سټرنز لپاره عابد، حسېن، واشنگټن ډی سی.